پروګرام کلی تاریخ کې یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې فرهاد علي خاور حاضر دی سره د خپل ملګرو. قدرمنو، نن چې مونږ د خپل پروګرام دپاره د کوم تاریخي کلي انتخاب کړی دی، نن دا په ورکوټي لاهور باندې مشهور دی. خو قدرمنو، دا د دنیا په لرغوني تاریخ کې یو عظیم الشان ښار تیر شوی دی چې د نن نه زرګونو کاله اګاهو د دې ښار نوم سلاتوره و. سلاتوره د پاینیني نامي نامور شخصیت څوک چې د سنسکرت مؤلف دی، دومره لویه هستي په دې ښار کې پیدا شوې وه چې په دنیا په تاریخ کې هغه یو خپل مقام لري. دغه هستي چې کومه وه نو په ډومبي ځل سنسکرت هغه د دې ګرامر جوړ کړی و. سنسکرت چې د دې خاورې لرغوني ژبه ده، لرغوني زبان و چې د هغې نه پس بیا د آرین د دور نه وروسته بیا د ایرانیانو د دور نه وروسته بیا دلته فارسي شوه. خو قدرمنو، دا ښار چې کوم موږ ذکر کوو دې ته نن سبا ورکوټ لاهور ویلی شي. د نن نه 1200 کاله اګاهو چې کله عرب راله نو الاحوار په نوم یې د دې ذکر کړی دی. دغسې البیروني، الرازي او نورو مورخینو دې ښار ته مختلف نومونو باندې چې هغه زمانه کې کوم دې پې مشهور و، خو الاحوار یا لاهور د دې ښار هغه قدیمي نوم و. سلاتوره په نوم چې څنګه تاسو ته مونږ ووې د پانیني په دغه باندې یاد شوی دی په نسبت سره. کتونکو ویلي کېږي چې دا کلي، دا ښار چې کوم دلته و، دا په زرګونو کاله اګاهو د آتش پرستو یو لوی ښار و چې په تاریخ کې خپل یو ځانګړی حیثیت لرو. دغسې دا هغه ښار دی، دا هغه یو عظیم الشان ښار و چې دلته د بت مت چې کله دې خاورې ته راغی نو د دې خاورې نه لومبې سړی چې چا بت مت مذهب قبول کړی و نو هغه د دې کلي سره د هغه تعلق و. د دنیا د لرغوني تاریخ کې چې په دې خاوره او په دې خطه باندې چې چا تاریخ لیکلی دی نو د دې ښار ذکر پکې ضرور شوی دی. دا ښار په مختلفو ادوارو کې دارالخلافه پاتې شوې ده. په آخري وخت د هندوشاهیه د راجا جیپال دارالخلافه شوه تقریبا 1000 کاله اګاهو چې کله هغې د کابل نه مسلمانانو کابل قبضه کو نو دوی دلته بیا راله او دا علاقه دلته دا کوم ښار چې و نو دا هغې خپله دارالخلافه کو. دلته کتونکو په زرګونو کاله اګاهو ډېر لوی لوی بازارونو د دې ښار، ډېر لوی لوی محلاتو، دلته یو عظیم الشانه کلا وه او قدرمنو دلته ډېرې لوی خانقاګانې وې. د بودستو په دور کې د علم یو ډېر لوی مرکز و. د دنیا د ګوټ ګوټ نه به خلک د علم د حصول دپاره دلته راتله. قدرمنو، مونږ دا اوس چې په کوم مقام ولاړ یو دا هغه د بت دا ډیری ورته ویلی شي. دا هغه مقام دی چې د نن نه 100,000 کاله اګاهو د دې ځای نه د بت مت تبلیغ شروع شو. دلته لومبې بت دا مذهب چې څنګه تاسو ته مونږ وویل چې چا قبول کړی و هغه هستي د دې ځای وه. قدرمنو، د لاهور په تاریخي مقاماتو کې دې ته یو خپل ځانګړی حیثیت حاصل دی. ګندهاره تهذیب چې د بت دور د بت د پیروکارو یو ډېر لوی تهذیب تیر شوی دی، د دې آغاز د دې مقام نه شوی دی. لہذا دې ته
په تاریخ کې او خاص کر د آرکیالوجي په دغه کې ډېر لوی مقام حاصل دی. دا ډېر لوی او ښکلی یو ډېر لوی آثار قدیمه سایټ دی، خو د مقامي خلکو د چیرادتو په سبب باندې دا هغه شانتې پاتې نه شو. دا ډېر زیات ووالې شوه، ډېر پټو کې دغه شوه. نو قدرمنو دا د دې د تقدس باره کې به درته صرف دونه ووایم چې اوس هم د بودیسټ کوم پیروکار راځي د ملیشیا نه، د سنګاپور نه، د تبت نه، د چین نه، د کوریا نه چې کوم د بودیسټ پیروکار دلته راځي نو هغه دلته دې ته ډېر په احترام په نظر ګوري او دې سپیشل د دور دراز علاقې ته سپیشل د دې لپاره راځي او دلته هغوی خپل عبادت هم کوي. د مخکې اثار قدیمه د پروفیسر او نامور آرکیالوجسټ ډاکټر احسان صاحب په دې ډیره باندې خپل کار کړی و، ډېر کار یې کړی دی او بیا هغوی په خپل ریسرچ پیپر کې په دې حوالې سره ډېر څه لیکلي دي او د دې د اهمیت اندازه زمونږ د آرکیالوجي په کتابونو کې په کوم اوراقو کې چې کوم مضمونونه دي ډېرې حوالې سره پراته دي نو هغه د دې دا ثبوت دی چې دې ته د بودیسټ مذهب کې یو ډېر لوی مقام حاصل دی. سجاد د دې علاقې د یو سماجي کارکون مشهور شخصیت زیبا رشتیزی یم. زه تاسو ته د دې باره کې دا معلومات در کوم چې دا ډېره چې کومه ده دا ډېر اولډ سیویلایزیشن دی د بودھ مت او دې کې دا د موږ مشران وایي چې دا ډېر وخت خبره دلته به هندوان او دا سکان او بودھ مت والا څومره چې سنسکرت د زمانې خلک به دلته اوسېدل او دې ډېرای کې چې دې کې دنیا مواد دي د هغې هغه خپل تهذیب او دې کې هر څه هغه د هغې کینال سیسټم او دغه سیسټم د هغې رهایش سیسټم هر څه پکې دي. خو دا یو وخت تر وخته د حکومت د عدم توجه د وجې برباد شي او دا ډېره خرابه شوه. او دلته ریسنټلی یو شپږم میاشتې مخکې دغه راغلي و کورین او هغوی دې ځای ته خپل مقدس ځای وایي او دغه دی دې باره کې ورسره ډېر معلومات هم راغلي دلته به خپل عبادت وکړو او لکه دا وایي چې یاره دا مونږ ته که حکومت پکې سپورټ وکړي نو مونږ دلته خپل دغه جوړو خپله خانقاه وغیره جوړو او نو مونږ حکومت ته دا درخواست کړو دا ډېر اهم ځای دی او دې باندې توجه ورکړي او د دې د تباه کېدو نه دا بچ کړي ځکه چې دې کې ډېر زیات دغه هر څیز پکې موجود دی. اولډ سیویلایزیشن څومره څیزونه چې بوتان دي د هغې هغه سیسټم دی هر څه پکې موجود دي خو دا تباه کېږي نو حکومت له دا پکار چې په دې باندې خاص توجه ورکړي او دې خیال دې وساتي او د نور تباهۍ نه دا بچ کړي ځکه دا زموږ د دغه دپاره یو اهمه ذریعه ده. قدرمنو دا مونږ چې اوس په کوم مقام باندې ولاړ یو دا د قدیمي لاهور هغه غونډۍ ده چې نن یو قبرستان دی او دا هغه مقام و چېرته چې ډېر لوی لوی تاجداران راغلي وو چېرته چې محلات وو سکندر ذوالقرنین دلته راغلی و دلته سکندر اعظم راغلی و یوناني دلته چندرګپت موریا راغلی و دلته اشوک اعظم راغلی و دلته محمود غزنوي راغلی و
او دلته شهاب الدین غوري راغلی. قدرمنو دا هغه محلات چې نن په ویرانه ډیره کې بدل دي، ویرانه ویرانی دا قبرونه دي، خو د دې د لاندې هغه تاریخ پروت دی چې دنیا ورته حیرانه ده. د دنیا لوی لوی فاتحین راغلیو او دلته هغې استوګنه کړې ده. قدرمنو کله چې سکندر اعظم راغی نو دلته هغه یو میاشت سټې کړې وه. د دې نه لږ مخکې یو میدان دی چې هغې ته ویلی شي سکندرې، او سکندرې هغه مقام و چېرته چې د سکندر اعظم یوناني پوج سټې کړې وه، هلته خیمه یې لګولې وه. او قدرمنو دلته هغې یو میاشت د دې ښار سیاحت کړی. د دې ښار په حوالې سره یونانیانو ډېر څه لیکلي دي، خاص کر آریان چې څه لیکلي دي. د دې ښار ښایست، د دې ښار محلات، د دې ښار کوڅې، د دې ښار خانقاګانې، د دې ښار تعلیمي ادارې او د دې ښار یو عظیم الشانه کلا چې د هغې ذکر هر مورخ په خپلو کتابونو کې کړی دی. کله چې سکندر اعظم دلته راتلو نو دلته ښه یو برپور ښار آباد و. څنګه چې تاسو ته ما وویل چې یو زبردسته کلا وه، او دغه کلا فوجي م وه او دلته شاهي کلا موجوده وه. نن چې تاسو ته کومه ویرانه ډیری ښکاري نو دا د هغه محلاتو، د هغه بازارونو او د هغه لوی لوی تدریسي عمارتونو آثار دي چې د دې خاورې لاندې ډوب شوي دي. سکندر اعظم خپل فوج لا دلته د یو میاشت چوټي ورکړې وه. یو میاشت هغې د دې ښار سیاحت کړی و، کیر چاپېر علاقو کې هغې ښکار کړی و. دغسې د اشوک د زمانې د ځوانۍ د وخت زلمیتوب په دې ښار کې تیر شوی و. چندرګپت دلته ډېر وخت تیر کړی دی. دې ښار سره د اشوک اعظم مینه دلته موجود، د هغه سټوپونه، د هغه چې کومې خانقاګانې جوړ کړې وې قدم په قدم په دې ښار کې موجود وې. قدرمنو چې بیا مونږ راځو دې خوا د سکندر د دور نه پس چې بیا ایرانیانو دا علاقه قبضه کړه، او د سکندر نه مخکې هم د ایرانیانو سره وه چې څه وخت کې دلته د ایران جنډه لهراوېده نو هغه وخت کې دا یو عظیم الشان ښار و. سکندر اعظم دا ښار نو لوټ کړی، دا ښار یې تباه کړی نو. دلته هغه خپل فوج لا د یو میاشت چوټي ورکړه او دلته هغې سیاحت کړی او دغه په لکونو فوج و. دغه سره د دې ښار هغه رونق نور هم سیوا شوی و. او قدرمنو هم هغه وه چې سکندر اعظم د دې طرف نه لاړو، بیا د چندرګپت دوباره راغی دلته چې د یونانیانو حکومت و هغه ختم کو، نو هغه تحریک هم د دې لاهور ښار نه شروع شوی. څوک ورته په قدیمي کتابونو کې اللهوار وایي، څوک ورته لاهور وایي، څوک ورته هورا وایي. دغسې د مختلف بادشاهۍ، مختلف حکمرانۍ په دې ښار تېرې شوي دي. قدرمنو کله چې د اشوک نه پس وروستو په زمانه کې د دې ښار د تباهۍ یو آثار موږ ته میلاویږي او هغه دی د سپیتهنو. سپیتهن چې څه وخت کې راغلی نو دا هم شاهي ښار و، دلته هم حکمرانو، شاهي کورنۍ وه، او هغه کم لس اتیا شهزادګان چې د هغه د لاسه په لومړي ځل قتل شوي وو هغه هم د دې ښار باشندګانو همدلته په دې محلاتو کې هغوی اوسېدل. او د هغې نه پس د سپیتهنو هغه تباهي شروع شوه چې تر قیامته پورې به د هغې هغه دوباره بیا څوک قایم نه کړي په کم بدترین انداز چې دا ښار تباه شوی و. خو قدرمنو چې بیا کله موږ وګورو د سپیتهنو د هغه بدترینې تباهۍ نه پوره 100 کاله پس هیونسانګ راځي نو قدرمنو هغه بیا دا ښار پولیو تولیو په نوم باندې لیکي او وایي چې دا پولیو تولیو ښار یو عظیم الشان ښار دی چې دا د اډهن نه د هند چې ورته ویلي شي هغه ورته اډهان چا ویلي وي چې دا د هغې نه په 20 لی په فاصله کې دی. لی قدرمنو دا 20 لی چې کوم دی دا د 15 کیلومتره برابر دی. نو د دې نه اخوا بیا هند دی. نو هغه چې راغی نو هم بیا دغه وخت کې 100 کاله د دغه تباهۍ تېر شوي وو، د دغه تباهۍ او بربادۍ 100 کاله پس چې هغه راغی نو ګوري نو د دې ښار د ښایست د دې ښار د رونق نو 1400 کاله اګاهو هغه بیا ذکر کوي چې دا ښار آباد دی
هغه ویلی شي دلته ډېر ښایسته خلک اوسي، ډېر مهذبه خلک دي، یو ډېر لوی کاروباري مرکز دی. هغه د دې بازار په باره کې لیکي د دې لاهور په چې درې درې څلور څلور چته بلډینګونه دي. هغې دلته د پلیټ فارمو ذکر کړی دی. هغه د دې د خلکو د اخلاق او د ادب او د تهذیب ذکر کړی دی. د دې خلکو د ښایست ذکر یې کړی دی. قدرمنو کله چې هیونسانګ د دې ښار ذکر کوي نو هغه سره په دې ښار کې د پانیني ذکر هم کوي. هغه وایي چې دا هغه مقام دی چېرته چې پانیني پیدا شوی او پانیني سلاتورې ورته ذکر کړی دی. او بیا د پانیني د علم او د هغه خدماتو ذکر هم کړی دی. دغسې هغه دې کلي سره چې کوم نور روایت تړلی شوي د آریان د دور د بزرګانو د هغې ذکر هم کړی دی. قدرمنو د هیونسانګ نه پس چې تل دا خورا دا ښار تر د محمود غزنوي د دوره پورې آبادو. ترکشاهیه دور کې چې د هغې دارالخلافه کابل و دې ښار ته هم ډېر لوی اهمیت حاصل او د هغه اهمیت اندازه موږ ته د دې نه لګي چې کله مسلمانانو په کابل قبضه وکړه نو د کابل حکمران چې کوم هندو شاهي راجا جیپال هغه دې ښار ته راغی او د خپله دارالخلافه کړه. نو دا چې څه وخت کې دارالخلافه شوه نو د دې وسط نور هم ډېر سیوا شو، ډېر د لرې پورې دا ایریا بیا د ښار او په څو ښارونو باندې دا مشتمل و. بلکې دا به ته ووایو چې دا درې ښار یو دی شوي لکه د هند ښار هم دې سره جړوا و، بل انبار هم دې سره جړوا ښار و. دغه شانتې یو دوه ښارونه نور تاریخ کې راځي چې د هغې اوس وجود نه لري. هغه هم د دې نه په 100 کیلومتر نو دا چې موږ ګورو تقریبا په 20-25 کیلومتر کې دا ښار پروت و. هندو شاهیه چې کله د ده باندې د محمود غزنوي پلار سبکتګین حمله وکړه نو دوی ورسره مقابله وکړه. نو په دویمه مقابله کې د دې نه پېښور لاړو. چې کله پېښور لاړو نو دا د هندو هغه اخري علاقه پاتې شوه، مردان، اشنغر او دا ښار او د دارالخلافه وه. د دې ټولې علاقې دا دارالخلافه وه. دلته بیا تقریبا مسلمانان چې المحلب کم راغلی دی نو هغه تقریبا 1200 کاله اګاهو راغلی، خو دا علاقه نه و پته کړې. دلته هغې سره ترکو مقابله وکړه. په تاریخ کې چې کوم راځي 15 قبیلې وې د ترکو، هغې سره مقابله وکړه. نو پته خو عربو حاصله کړه خو په دې ښار یې قبضه ونه کړه او دغه دا ښار یې لوټ کو او واپس لاړه. لاهور ښار چې د دې وخت کې شهابالدین غوري لاسه کم خلک دلته نه بېدخله کړي شو نو دا لاهور د پنجاب لاهور ته منتقل شو او تقریبا 1000 کاله څه کم دغه د لاهور عمر دی. د هغه لاهور د دې ځای نه لاهور لاړو د پنجاب لاهور ته او دا علاقه په یو ویرانه ډیری کې بدله شوه. قدرمنو د شهابالدین غوري نه پس چې سلطان بهرام سره کم خلک راغلي د لذاق هغوی هم ګیر چاپېره په قدیمي ښارونو چې کوم ولته ښار آباد کړو خو لاهور همغه شانتې ویران پاتې شو. موږ سره بیا بل ذکر میلاویږي د خوشحال خان خټک د زمانې د اورنګزیب چې کله د هغې پلار بولاک ووژل نو هغه خلک د خټک هغه کومه قبیله چې د خوشحال خان پلار وژلی و هغوی راغلي نو دا د یوسفزو علاقه وه نو دلته هغې آباد کړی شو. نو دغلته نه موږ ته اندازه لګي چې دا علاقه په دغه وخت کې هم ویرانه وه. د دلزاکو په زمانه کې هم د دې هېڅ قسم لا موږ سره تحریر کې نه راځي چې دا دومره عظیم الشان ښار
په ویرانو ډیرو کې بدلېدو نو د رزاکو دلته ښار نه و آباد کړی. دغه شانتې مونږ بیا چې د مغولو دور ته رالو د اورنګزیب نه دغه 400-500 سال ګورو نو دغه وخت کې هم دلته ښار ایسه مباد نه و، ویرانې ډېرې وې. نو قدرمنو د خوشحال خټک چې کوم مخالف وو هغې له راله چې دلته یې ورله کمې ځمکې ورکړې او کم آبادي وکړه نو تاریخ نه داسې معلومیږي چې هغه خلک بیا دلته آباد شو او په دې خاورو باندې هغې آباد شو. عمده هغه علاقه ده چې خوشحال خټک به حملې کولې د خپل پلار بدل د اغوستو دپاره به چې هغه حمله وکړه نو دا علاقه وه. نو همدلته چې کوم دا خټک او یوسفزي دوی به ورسره مقابلې کولې او دغه سلسله تر د ډېر وخته پورې روانه وه. د دغه ذکر د مغولو په تحریرونو کې هم شته او د دغه ذکر د خوشحال خان په تحریرونو کې هم شته. خوشحال خان خټک په دې باندې چې څومره حملې کړې وې نو هغې یو لوی سلسله ده په مختلفو وختونو کې چې هغه راغلی دی او هم په دې ښار باندې د دې خټکو په آباد شوي په دې کلي چې په دې قدیمي لاهور باندې آباد و هغې دلته حملې کړي دي. قدرمنو دغسې بیا د سیکانو په دور کې هم په دې باندې راغلي دي. سیکانو دور کې دا یو 2 پیرې رسېدلې شوی و، ورکوټه غونده کې کلي و د خټکو آبادي وه. او بیا همدغه بیا چې موږ وینو چې انګریز راغی نو بیا د دې دغه بدل شو او دا همدغه شانتې ورکوټې غونته کې قصبې په شکل د ورکوټي لاهور په نوم باندې هغه وخت نه دی موجود دی او تر دې وخته پورې اوس د ورکوټي لاهور په نوم باندې یو تحصیل دی د پښتونخوا د ضلع صوابۍ. قدرمنو زمونږ د پروګرام وخت په دې اختر ته رسي. انشاءالله راتلونکي هفته کې به تاسو سره بیا په یو بل تاریخي کلي کې ملاقات کوو. تر د هغې پورې مې په لوی الله سپارو. د خدای په امان.